بسم الله الرحمن الرحیم فلما قضینا ارکلا چې فیصله وکړه مونږه علی الموت په د باندې د مرګ ما دلهم علی موته خبر نشو په مرګ د باندې الا دابة الارض مگر وینه د ځمکې تاکل من ساته چې خوړلی امسا ده فلما خر ارکلا چې پریوت تبینت الجن کارشو پیریانو تا اللو کانو یعلمون الغیبا کچرتا پویدل دی پا غیبو باندی ما لبسو نبیو تیر کڑے وقت فی العذاب المحین پا عذاب پکون کی لقد کان لسبعیم فی مسکنهم تاگی سراش دید سبا والو د پارا پا زید و سیدو د دیکی آیتون نخا جنتانی باغونا عن یمین و شمال خی طرفتا و گز طرفتا کلو خرئی من رزق ربکم در رزق طرف ستاسونا واشکرو لا او شکر باسی دی اللہ لرا بلدتن طیبتن کل دی پاک و رب غفور و رب دی بخون کے فاغرزون دی مخوارو فارسلنا رولی گمونگا علیم پا دی باندی سیل العارمی سیلاب د بند مضبوطا وبدلناهم وبدل کمونگ دی لرا بجنتیم باغونو د دی لرا جنتینی پا نور باغونو کی روات یوکلن حمتن چه خاوندانو د خوراک بدمزی و اصلن او غزونا و شیئن او لگوندیم فی صدر قلیل د جاڑکو لگونا ذالک جزیناهم دارنگی بدلا ورکړه مونږ دیتا بما په سبب داغی کفرو چې کفر کړه وهل نجازی الا الکفور سزا نه ورکو مونږه مگر نا شکر لرا جعلنا او ګرځول مونږه بینهم په منځ دی کې و بین القرى التي او په منځ د کلي هغه کې بارکنا چې برکت چولو مونږه فیا پاغي کې قرآن ظاهرتن کلی ښکارا وقدرنا فی السیرا او اندازه که مونږه په دې کې سفر لرا سیرو فیا لیالیا و ایاما آمنین ګرځئ په دې کې د شپې او د ورځې په امن سره فقالو ویدی ربنا ورب زمونگا باعد بین اسفارنا لریوال راولی پمنز سفرونو زمون کی وظلمو انفسهم و ظلمیو کو بزانو نخپلو فجعلناهم احادیثا اگر ظلمون دی لرا کسی دی عبرت ومزقناهم کل ممزقن او زر زر کمونگا دی لرا پور زر زر کولو سرا ان فی ذالک یقینا پدی کی لآیات خامخا دلائل دی لکل صبار شکور د پارا دار یو صبر کون کی شکر کون کی تابدار